کې بخپل ځان ګټو الا بېمان ګټو تور ز پنجاب ګټا مونږ بابا چا خان ګټو مخ کې بخپل ځان ګټو الا بېمان ګټو تور ز پنجاب ګټا مونږ بابا چا خان ګټو تور ز پنجاب ګټا مونږ بابا چا خان مخ کې زرا غلي زموږ میډیا دومره مشکل حالات کې رالو مونږ دې شکریا ادا کوو بیا دا غین وروستو مونږ د خپل راتون کې ایم پی اے د معززه او ډډک چیرمین تورغر دته دته شکریا ادا کوو چې دې په دومره مشکل حالات کې زمونږ دې پروګرام لراغې دته سره راتلون کې دا میلمانو زمونږ نصیر خان صاحب او زمونږ د ډیسټریکټ ناظم صاحب د دې مونږ شکر گزار یو چې زمونږ دې علاقې ته دې وقتاً په وقتاً نازي او زمونږ د خیر خیګړې تپوس کوي د د کارکردګۍ نه مونږ مطمئن شو متاثره شو او مونږ دا فیصله وکړه سره د خپلو ملګرو نه چې ان شاء الله راتلونکي په هر قدم باندې به مونږ د سره یو په دې موقع یونین کونسل صدر ثنا ګل په خپل وینا کې صدا سیم ورکړي زه د خان صاحب ډېر غټ شکریا ادا کوم او سره د دې ملګرو نصیر صاحب ډېر غلې باچا سنې مې سوابین باچا دې چې د هر وخت کې په قدم په قدم باندې زموږ سره د کوم د خدمت لپاره د دغه لپاره دې په هر ځای کې زموږ سره دې خان صاحب شکریا ادا کوم د شکریا ادا کوم چې دین زموږ پارټي کې شمولیت وکړو ایم پی تورغر او د ډیټیک چیرمین تورغر په خپل خیال نیک محمد خان په خپل خیالاتو کې صدا سی ویل اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ای مشرانو کشرانو علماء صاحبان السلام علیکم دوستاسو ډیر انتہائی مشکور ہم کہ تاسو زما ډیر بایزتا استقبال کو اللہ تعالی تاسو له دې اجر راکی نادر خان صاحب تا خپل پارٹی شمولیت باندې مبارکباد پیش کوم زو زیات خوشاله کوم نو تورغر کې خوشاله کوم دا خبره داوی سره کومه چې 35 کالو کال کار چې کوم زرین 35 کالو کې نه کړي زه به تاسو له 5 کال کې خلاص هم به ان شاء الله پینځو کالو تاسو چې کوم مطالبات ما ته یې دي مخکې واره چې زه راغلم دو روډونو اوبو ټوبویل یاد دي تاسو ته کنه دا به زه ان شاء الله تاسو له دې شپږ میاشتو کال کې به ختمو مټ د کار سرکاري پیسو باندې کیږي لیکن دې کار کې به کرپشن نه یو پیسې کرپشن بھائی یو پیسې نو هغه ما باندې وہ خانہ کعبہ کی حرام بھائی حرام یو پیسے یو پیسے کرپشن یو خبر ماتا اس کا بلام کڑے ہوا دلتا میرا کے جس وہ احتساب کو ویلیو کا نا احتساب کال پکار دی کا نا وہ ہے کا نا ہاں پرون احتساب یو کڑے تاستہ رسے دل دا پرون زما دے احتساب یو کڑے تاستہ رسے دل دا دے چل دے چا چاپ بڑو باندھی دی اچھا پو جیب باندھی دی دا بڑے بم خالی کو ما جیب بم خالی کو دا زما تا سرا وعدہ دا دا د مداخلو غیرتمند قبائل جرګه دا دا د یو اجرا دا دې کې به ان شاء الله زو رښتیا خبره وکوم همیشه رښتیا چې ده هغه فتح کیږي کنه کیږي ان شاء الله فتح به استاسو زما به ان شاء الله پرون ما اورې دي چې دلته چرته سولې راغل دي راغل دي دا په بډه باندې وو زو چې اسمبلی کې وزر دلم سلور پینځو راځي مخ کې تاسو اخبار به لوستې به کنه لوستې اخبار ما اسمبلی کې وی چې اے سپیکر صاحب دا روڈ کے ہو غلا ہو شو خیر دے غنی دی کدھر پکا پو اسکول کے غلا ہو شو خیر دے پو بجلی کے غلا ہو شو خیر دے پو کسا کے غلا ہو شو خیر دے خوب جماعتنو چی سوک سولر و پیسے خروی اگا مسلمانی دا نو پرون تا اس دا سولر چی کم رسے دل دی دا آگا درے کالو مخ کے ٹنڈر والا ہو چی کم بانے انکواری ما مقرر کر دے اگے باندے وہ سٹیم رازی نیب ٹیم بر آوان دے رازی اگ کور کور بگر جی چو خے نو دا آگا زما وار دے اسمبلی والا تا اس دا رسے دل دی دا چانی دی نہیں گری بول لاسے دے جی ما ہو ری دی دی چی زما ملگور اللہ زما دے ملگور اللہ سو دا تھریٹ را کئی دمکی را کئی بلکل بے فکر ہو سے اللہ تعالیٰ فضل سرا اللہ تعالیٰ مہربانی سرا استاسو دوا سرا استاسو خپل طاقت سرا استاسو ووٹ طاقت سرا خدا استاسو په بچا باندې مالا دا طاقت را کړ دے چې خپل ملګری نه چې هغه د بل ملګری نو سنبالو له شنو الله خدا فضل سرا بالکل تاسو مطمئن اوسه کوم وعده تاسو سره کړ دا به پوره کیږي احتساب به کیږي ان شاء الله به کیږي د چا بډو نه به باسم چا جیبو نه به باسم خله نه به باسم ان شاء الله عدالت به ډیر کوم تاسو ته پته لګي ما تاسو سره دوه روډونو وعده کړ دا وعده کړ دا ما تاسو سره ٹوپیل وعده کړ دا وعده کړ دا ما تاسو سره یو بو سکیم وعده کړ دا
داسې ده کنه دا ان شاء الله دی دی شپږ میاشتو کې دی کال کې به دا ټوټل به تاسو کمپلیټ شي خدای فضل هغه نه پس دا نه دی هغه نه پس بیا به راځم دی حجرې ته نو ان شاء الله زو ستاسو زما یو عزت دی دا زما آن دی دا میرا زما شان دی دا زما غیرت دی او دا غیرت به زه سرته کوم ان شاء الله خدای فضل تاسو بالکل پیغام اوسو دې خبرې مې زه خپه کیږم چاچی ماتا ووٹ ورکړ دے هغه زما عزت دار دے چاچی ووٹ نه ورکې هغه مالې پاره عزت مند دے دا وره زو ستاسو خادم هم خادم چې دی هغه دې ټول کلی خادم ني څوک هغه زکات راکې بیا خادم چې نه راکې بیا خادم دا څه ده کنه نو چا مالا ووٹ نه دے راکړې هغه ما ته ټلیفون وکړ خپل کار وکړ اوخه چې کارونه کو ما ته پوسو کې چې تا مالا ووٹ نه دے راکړې نو زو جرمدار دا خبره ای صاحب ٹھیک ده غلط ده نو دې لپاره ما سره خپل رابطه ساتي بیا پنځو کالو پس چې چاله ستاسو مرضي هغه ووٹ راکې دا ووٹ چې دی دا ممبری سره تعلق نه لري ممبری سره کوم شی تعلق لري دا علما ناستی مخکې به سو مخکې به داسې وو چې تا ووٹ نه دا راکړې تا راکړ دی دا شی بھائی بالکل ختم دی دا اجرا ده میرے دا ټوټل خلکو ستاسو مجرا ده دا ممبر میں ستاسو مشترک ممبر دی ای صاحب ٹھیک ده خبره ان شاء الله چې څوک ماته کال کوي مالې پارا حاجی صاحب دین لمر اوړې مالې پارا نصیر خان لمر اوړې ډایرک ماته ټلیفون کوه ډایرک بتاس ته جواب راځي خدای فضل ان شاء الله کوم ځای کې سکاری هغه وکیږي خدای فضل سره دا مو اجز اپوزیشن کې هم اپوزیشن کې لاړ شي تاسو د دربند چې دی دربند هغه سره دی نوابزاده صاحب سره دی کنه هلته ایم پی هغه دی ایم پی هغه دی کنه تپوس ته کوئی یو روپے کار اوسه پورې نه شوی یو روپے کار ازما خدای فضل سره کم از کم دو ارب روپے پروجیکٹ شروع دے دو ارب روپے نو روان دی خدای فضل سره ان شاء الله تاسو وګوره دلې پارا چې هغه ټوپک چې دی خپل نه چلیږي ټوپک دې ډیر خی کنه هغه چلول والا تکړه پکار دے دا ڈرائیور ستاسو چې چاله تا ان شاء الله خدای فضل سره ستاسو دوا سره تکړه دے صحیح گاډه به چلی ان شاء الله خدای فضل سره بالکل بیا کم اوسه زمارونو دا سلور پنځو کارونو به ستاسو ختم شي خدای ته منظوري ان شاء الله هغه نه پس بیا نور بزور اعظم بیا به نور کار خے نور کار بدر تا کومه اخیری راز پوره اخیری گھنٹے پوره اخیری گھنٹے پوره چې سو پوره زو ستاسو دا نمائندگی کومه اخیری گھنٹے پوره به ان شاء الله ستاسو کار به کوم خدای پاک تاسو پتک اوکے سیکریٹ کی پخور سیکریٹ کی ټول نه مخ کې سیکریٹ کې زو ان کې کومه سر او ټول نه رست سیکریٹ نه بارو زو نه گرمی ګورم نه سردی ګورم نہ وا گرم نہ باران گرم زوم چې سینه سے زمارو نو دا کار بوشی اور ان شاء الله نیت زموم صفا دے تاسو غیرت مند قبائل تاسو هم نیت صفا دے الله زمون پردا با ساتي ان شاء الله تاسو ټول لړو نو خدای ماته مایل کوي بغم کو تاسو ان شاء الله کوم شی نشاندهی به تاسو کوي چې هغه گرانی کې هغه اسانی هغه ته بزلا سچوم خدای فضل سره زو چې لا سچوم تاسو دوا وي ان شاء الله مونږ به غټو خبره خدای ما درو بولو باندې لعنت ته زو درو نه وایم کوم خبره به رښتیا یې غو کو چې کوم نه کیږي او چې نه کیږي ٹھیک ده کنه نو ما سره راضی یالتا زو دال ساګه غل را کوم استل کی لیکن دی هغه غو خنه خرم اکتان غو خنه خرم دلې پاره چې هغه غوخه خړل زار دی زما دال خړل هغه لپاره ثواب دی مال لپاره هم ثواب دی اور ان شاء الله د ساګه دالو سره خدمت به هم کوم عزت به هم کوم احترام به هم کوم د غیرت به هم کوم حیا به هم کوم عزی به هم کوم تاسو خدمت به کیږي ان شاء الله کوم اور ان شاء الله تور غر قدر به کوم خدای فضل ان شاء الله نن لاړ شه زو چې سملا کې پاسم هر راز پاسم ډیلی غوبر به زو کوم سملا کې غوبل کوم دلې پاره تاسو درې درې کال وروسته تاسو لپاره شیشه رواني دي نور سیزه نو مام راځي تاسو صبر وکړئ ګوره نور خاتم هم شروع ده ما لیست اخیستې ده رو رو به نور خاتم به هم کیږي ان شاء الله خدای فضل سره زو ستاسو شکریا ادا کوم الله تعالی دې ستاسو عزت وکړي الله دې ستاسو قدر وکړي او مال لپاره دعا کوي خدای صحت راکړي او ما چې کوم خبرې کړې دي خدای دې مال توفیق راکړي چې ستاسو زو پورا کوم خدای فضل سره ډېر مننه ډېر شکریا خدای دې تاسو له دې نه زیاتې نن د پی کے 58 ایم پی ایس نیک محمد خان د میرا مداخل یو مختصر شانته دوره وکړه او په دغه موقع باندې غي د متعددو ترقیاتی کارونو نه صرف افتتاح وکړه بلکې دغه ځای کې د کلی درنو سپینرو بوم هغه سره په پارټای کې اعلان وکړ دا وخت را سره د دې ځای یو ملګری ولاړ دی دین دی تعارف ته پوس کو دا ته پوس نه کو
چنن د نیک محمد خان دلته کې سرګرمه سوي. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ستا سنم زمانم زه نواب خان خیل له جی نه میرے سره تعلق ساتم جی د نن چې نیک محمد خان راغله او د دومره غټ جلسه را جوړ کړی و س خاص خاص خبرې سوي دي سه بده د نیک محمد خان صاحب د تور غره ایم پی ای دی جی. بیا د دې په زمنګ په دعوت باندې راغله زمنګ عمل کړي او غو سره شمولیت اعلان کاو جی. ناظر خان نامای دا یو لیډرشپ لګته دي تیریګي صاحب نه کوم دی او ټوکی په جو عوامی نیشنل پارٹی سره د شمولیت اعلان وکړو بیا دا غینه به لایک محمد خان صاحب غټ مقاصد چې کومونو اگر جی ټی د بجلی پرې خودلو او د بجلی کرنٹ پرې خودلو دا یو ټرانسفارمر لګول دا غید پر بیا دی ابتدایي تقریبا التا تله او بیا د سکول ابتدا ونه غی کوله نو دا غدا احمد غټ مسله دا وا بیا د لایک محمد خان صاحب د احمد را مسله دا چې هغه په هر هفته کې په هر میاش کې د دې علاقې د دې سری زمين چې کم دین راتل کی او د دې علاقې د حال احوال د دې تاسو ساګی دا غي خپل حقوق ګڼل له ادا غي خپل پر ځای ګڼل له جی جی هاو ډېر ډېر مننه ارسو کو نیک محمد خان په حزب اختلاف کې دی او د پاکستان نېشنل پارټي ګون سره تعلق لري خو بیا هر ورځ په مداخل کې دا غي د سرګرمو د وجنه یو نوی ترقیاتی کار اغاز ضرور کیږي او امید لرو چې په دغه طریقه باندې دا غي کارونه روان وي نو ډېر زرد به د مداخل غټي غټي ستونزې سرته ورسي. د وطن نیوز لپاره دوا خان جانان مېرمن.